بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوبو اوریدونکو امید دے خبرے افیت سربے نن زما ٹاپک تے راؤنڈنگ اپ راؤنڈنگ اپ سمطلب مونگا تاسو د مخک مونگا نان ٹرمینیٹنگ ڈیسیمل ہا مون پی جن دلی دی نو پ نان ٹرمینیٹنگ ڈیسیمل کی پتہ سو مونگا تاسو لی دل چیر زما سر ب ڈیسیمل سائیڈ بانی د ڈیسیمل نروستے یعنی پرائر سائیڈ بانی ا نمبر سے اگا انکریز کیگی اور ہگی ڈویژن ختمی گینا نو کتگا ڈویژن نہ ختمی گی نو ردی مطلب دا نہ دے چیر دا نمبر بدم سرا کنٹینیو دا شان او دا دومر لوی نمبر با مونگا استعمال او یا با مونگا دا دون لوی نمبر با ہغه بم بہر زئی کلی کو لاگی دا پارا دم سرا یو قانون دے داگی دا رٹول ول دا پارا دوی ما خبر دا پریل لائف کی مونگا چرتا پیسے پیٹ کو ہول نمبر سی دی ہول پیسے ہغه مونگا پیٹ کو لے شو حکم چر ڈیسیمل نہ پ رائٹ سائیڈ بن راجی نو راگی دا پارا مونگلا یو لمیٹ پکار دے وہ لمیٹیشن پکار دے یہ رجی پائی کہ منگا کا پیسے پیٹ کو راگی دا پارا منگا چکم قوانین دا راؤنڈنگ آپ دا لاندی زمین سر کم قوانین دے انشاءاللہ آگا وزنن بدی کلاس کی ڈسکس کوما انشاءاللہ تا صبح پوہ شئی زبی دا اگزامپل سکوم راگی نمخ کی دا یو خبر منگلا پی جندل پکار دی دا ما تا ستا یو چاٹ گون ترخ کرے دے دی مطلب دا دے چی گورا کم دے کہ منگا یو نمبر چی دے پا کم دے بانی راؤنڈنگ آپ کو فار اگزامپل دا نمبر چی دے دا زبا ٹو ڈیسیمل بانی راؤنڈنگ آپ کوما نو دا تری جی دے ما سلیکشن وکور دو چیرا بدی زی زدہ نمبر راؤنڈ آپ کوما نو چکل ما زدل تا راؤنڈنگ آپ کوما نو دا پرائیٹ سیڈ بانے بزو گرم کو فائف ہی یا را فائف نا مور دین وی یعنی سیکس سیون ایٹ نائن وی نو بیا بدا ما سر دا نمبر چی دے دے پا اونلی ون نمبر انکریز شی او کو چر تا دا سین وی دے ما سلیکشن وکو او فائف ہم نرے او دا فائف نا مور دین ہم نرے یعنی را فائف نا لیس دین فائف تے زیرو دے ٹو ون دے ٹو دے تھری دے فور دے نو بیا بمونگا پدی کی ہنس چینجنگ نہ کو بلکہ دا نمبر بمونگا دی زبان یدی نہ پرائٹ سر بانی چکم باقی نمبر زیدا بدی کٹ شی او نمبر بدی ہمسر بدی زبانی راؤنڈنگ آف شی نو انشاءاللہ زبی دا کوئسن کون دا سبوس پوش ہے گورا سنگ جی دا ما دی سلیکشن کو چی دے 262.53 نو گورے دل تما دا سلیکشن کو ردن ما پر ایل سٹ میں کو تل نو 3 دے لیس دین 5 تے نو 5 نا کم دے نو لہذا بدی کہ بس چینجنگ نہیں کیگی زمون سر بمون گا 5 3 بو لگا زمون گا نمبر ودی دے منی راؤنڈنگ اپ شی بدی اس دی کوسن تو گورے ما بدی کہ سلیکشن کو چیر از پٹ 3 ڈیسیمل بانی دا نمبر راؤنڈنگ اپ کوما 72.168 چې زما سره تھری ڈیسیمل لاشي نو ګورې چې ما دې دته سلیکشن وکړو نو ردنه پر رائټ سائیډ باندې ما وکتل چې زموږ سره ایٹ دی مور دین فائیو تیر فائیو نه لوی ان سره چې هغه ایٹ دی نو لہذا زموږ سره به دا کم ما چې کم ایٹ سلیکٹ کړی دی سلیکشن ما کړی دی په کم ځای باندې زړه نمبر راؤنڈنګ اپ کوما دغه نمبر چې دی نو دی به زموږ سره انکریز شي اونلی ون نمبر یعنی زموږ سره وہ ایٹ نو اوس په نائن شي او په دې به زموږ سره دی ختم شي دا نمبر وہ سو دے بل تک گورے 72.36 زو گوڑا ماچی بدی کی نمان سارا زو پا ون ڈیسیمل بانی دا نمبر راٹول کما نو مادل تا چرے سلیکشن کو دا تری نو ما پرائیڈ سٹ بانی کو تل چرے دن پرائیڈ سٹ بانی سیکس تے او سیکس چرے مور دین فائیو تے دا فائیو نا سیوا دے نو دا تری چی دے دے بدا مجھ سارا پور شی دے بدا مجھ سارا فور شی او بدی زمانی با نمبر دا مجھ سارا ختم شی وہ دے بل تک گورے 714.52 نو زویم چیر دا پ 2 ڈیسیمل بانی راؤنڈنگ راؤنڈ آف کما نو در دنا پر رائٹ سائیڈ بانی سر پور دے او پور چے نو دے 5 نا کم دے لیس دین 5 تے نو لہذا بدی کہ منور حصہ چینجنگ نہ کیگی دا نمبر بزم سر بدی خپل زبانی باتشی نو می دے چتا سو بدی کوسچنز بانی بدی ایگزامپلز بانی پوچھلی اے بیا ورته پیرا یو شارٹ ریویو پی اخلم چې کله مونږ یو نان ٹرمینیٹنگ ڈیسیمل چې دی هغه نمبر مونږ راټولو په یو ځای باندې ودرو نو مونږ چې په کم نمبر باندې ودرو هغه نمبر مونږ ځان ته انډرلاین کو د دغه انډرلاین نمبر نه پر رائټ سائیډ باندې بیا مونږ وګورو که زموږ سره 5 یا مور دین 5 د 5 نه سیوا نمبر وو یعنی 6 7 8 9 نو بیا چې کم نمبر مونږ انډرلاین کړی دی دغه انډرلاین نمبر به زموږ سره انکریز شي اونلی ون نمبر ٹھیک شو دویما خبره کو چرته کم نمبر چې مونږه انډرلاین کړی دی راګه پر رائټ سائیډ باندې 10 نمبرز پراتو چې هغه د 5 نه کمو یعنی 1 او 2 او 3 او 4 او 0 نو بیا به مونږ پای کې اس چینجینګ نه کو کم نمبر چې مونږه انډرلاین کړی دی پاک ته ځای باندې مونږه خپل نمبر پیلو نو دې تا ولې شي راؤنڈنګ اپ
د نان ټرمینیټنګ نمبرز نو امید دی چې انشاءالله تاسو په دې پوهېدلې نور که تاسو څه قسمه کوئسچن ضرور کولی شئ په کمنټس کې.